بسم الله الرحمن الرحيم دو مجلسنا دا پاسدل دعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم پاکی دستا دا پار اے خدایا وبحمدك او حمد و سنام ستا دا پار دا اے خدایا اشهد زگوی ورکم اند دی خبری لا اله الا انت چنشت دی لائق دا عبادت سواستانا استغفرك زبخن غوالمستانا و اتوب اليك او زتوبو باسمتا تا کله چې سړی په محفل کې ناشي پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مونږ ته دا دعا خدا چې دغه محفل نه د پاسېدو په وخت کې په کاردار چې دا دعا وویل شي ځکه چې په دې محفل کې د سړی نه داسې خبرې شوي چې هغه د ګنای نو په خپل ګنا باندې فورا توبه ایستل پکار دی بخشش خوختل غوم پکار دی نو دا دعا دی وی نو دته الله تعالی به دغه معافي وکړي نو الفاظ دادی دا دی دعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.